والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا واعلموا أن الله غفور حليم. والذين يتوفون منكم، دی آیت مبارکہ کی سوارلسمہ مسئلہ او سوارلسم قانون دے د پاره د اصلاح د کور. هغه دا دی چې د معاشره اصلاح باله کیږي چې د کور اصلاح وشي، او د کور اصلاح دادا چې کوم یو زنانا خاون وفات شو نو دا با سلور میاشتې او 10 ورځې ډول سنگار نکي او دا عدت بتیری او دا غینا بعد کاغه په خپل خوخه باندې چرته نکاح کوي د شریعت د حدود موافق، نو بیا هغه نکاح کول شي پاغه باندې پابندی لګول دا نه دی پکار. بیا ور پسې 15 مسئلہ او 15 قانون ذکر کړي ولا جناح علیکم فیما عرضتم به من خطبة النساء. مسئلہ د خطبه ذکر کړي پیغام نکاح
چې دوران عدت کې دن تعریض کول شي، کنایتن ویل شي، پیغام د نکاح، لیکن دوران عدت کے دن وعدہ د نکاح خبرے او لوزونا کول یا عدت کے دن نکاح تڑل دا حرام دی، دا بنکوئی دی سر کور خرابیگی او سوسائٹی و معاشرہ خرابیگی۔ والذین یتوفون منکم او آکسان یتوفون چه وفات کرے شود تاسونا وَيَذَرُونَ او پر خود آگئی ازواجن بیبیانے یتربصن انتظار بکیا بیبیانے بِأَنفُسِهِنَّ پخپل زانونو باندے اربعۃ اشہر و عشرہ سلور میاشت او لس رزے۔ لگونتے توجہ کوا والذین یتوفون منکم، والذین دا مبتدا دا، یتربصن بانفسهن دا داغے خبر دے، نو والذین دا رازی دا پارا دا مذکر، جمع مذکر دا پارا رازی، او یتربصن مؤنث مطابقت نشتا پما بین دا مبتدا او دا خبر کے، مطابقت نشتا پما بین دا مبتدا او دا خبر کے، زکا خبر صیغہ دا مؤنث رازی والذین دا اسم موصول دا پارا دا جمع مذکر رازی۔ اللہ مفسرین کرام یو جواب دا کئی یو توجیہ دا کئی چھے دا آیات مبارکہ دلتا تقدیر دا عبارت تے، اصل عبارت دا سے دے وَأَزْوَاجُ الَّذِينَ یتوفون منکم وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا وَأَزْوَاجُ الَّذِينَ بیبیان دا آغا کسانو چه وفات کڑے شود تاسونا او پرے خود اغی بیبیانے، نو آغا بیبیانے ازواج الذین یتربصن بانفسهن اغی با انتظار کی بخفلو زانونو باندے دا سلور میاشتو او دا لس رزو، عثمانہ صحیح لگا عدت با خزت رئی خاون خو وفات شوے دے، یا امام قرطبی وی والرجال الذین یموتون منکم وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا وَلَهُمْ أَزْوَاجٌ فَالزَّوْجَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ التزال مبتدا رو باسی۔ امام قرطبی وی معنی دادا وَالرِّجَالُ الَّذِينَ يَمُوتُونَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا لَهُمْ أَزْوَاجٌ فالزوجات یتربصن بانفسهن والذین یتوفون منکم بیبیان دا کسانو یتوفون چه غی وفات کړي شو منکم د تاسو نا
وَيَذَرُونَ او پری خود اغی ای یترکون پری خود اغی ازواجن بی بیانے نو آغا بی بیانے یتربصن بانفسہن انتظار بکی بخلو زانونو باندے سلور میاشتے او لس رزیں دے آیات مبارکہ کی یو مسئلہ او مفسرین کرام ذکر کئی آغا مسئلہ دا ناسخ او دا منسوخ سرام کل تعبیر کئی دا آیات مبارکنا کل آغا مسئلہ عدت دا متوفا عنہا زوجها آغا ذکر کئی چا عدت دا متوفا عنہا زوجها صدے علی سبیل الاطلاق او مطلقا تفصیل المقام دا دے دی آیت مبارکنا دا خبر سرگند دا چا عدت دا متوفا عنہا زوجها سلور میاشتے او لس رزی دی دا کمی زنانا خاون چی مرشون دا غیر عدت سلور میاشتے او لس رزی دی برابر خبر دا کاغ زنانا حاملوا او یا آغا زنانا غیر حاملوا ہر صورت کی دا غیر عدت چی دین واغا سلور میاشتے او لس رزی دے لیکن سورہ طلاق اگورا آیات نمبر 4 شابہ سورہ طلاق اگورا آیات نمبر 4 الترب کریم آیات مبارکہ کی ہوئی واللہ یئسن من المحیض من نسائکم ان ارتبتم فعدتهن 3 اشہر واللائی لم یحضن وأولاة الأحمال اجلهن ان یضعن حملهن حمل والا زنانا دا غی عدت دادے ان یضعن نیٹا دا غی دادا چه اوزی گوی اغی خپل حمل لرا اوزی گوی اغی خپل حمل لرا دا غینت دا معلوم شوا دا غا آیات مبارکہ سلورم لمبر دا سورہ طلاق ندا معلوم شوا چا عدت دا حاملی وضع دا حمل دا بیا برابر خبر دا کدغا حاملہ مطلقا وا او کمتوفا عنها زوجها وا بیا برابر خبر دا کدغا حاملہ مطلقا وا او کدا متوفا عنها زوجها وا نو تعارض کم ځای کې راغی په متوفا عنها زوجها کې دلته د متوفا عنها زوجها عدت چې د سوره بقره کې نو هغه سلور میاشتې او لس ورځې ده نو الته کې عدت د متوفا عنها زوجها هغه چې د نو وضع د حمل شوا ظاہراً تعارض رازی بیا مفسرین کرام وضاحت کئی لگی آئی پسلون تڑی لکا امام ابن جوزی رحمہ اللہ زاد المسیر کے آغد ناسخ او دا منسوخ خبر ذکر کئی یا امام قرطبی رحمہ اللہ دا ناسخ او دا منسوخ خبر ذکر کئی ابن جریر طبری دارنگ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ وغیرہ دا خبر ذکر کئی چدا ناسخ او دا منسوخ لیکن خبر دادا اللہ خبر دادا توجہ کوا اللہ چدا آیت مبارکہ شاملو حامل او غیر حامل دواړو تا
لیکن په حامله کې د دې حکم چې دی نو هغه بیا منسوخ وګرځید، د دې حکم چې دی نو هغه منسوخ وګرځید په حامله کې. ٹھیک شو، حامله کې بس منسوخ شو. یو توجیدہ کئی دامو حاملے تا و غیر حاملے دوارو تھا، لیکن حاملہ کی بیا چھ دینو آغا حکم منسوخ ہو گرزید. او عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہم دغس سے ذکر کی. یا دویم توجیه چاغمن حضرت علی نه منقول دا هغه دا چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ وی د دې عدت چې دین او هغه ابعد الاجلین دی. دوا عدت شو یو سلور میاشتې لسرزه او یو وضع د حمل. په دې دواړو کې چې کم ډیرو نو هغه عدت د دې دا باغ تیری ابعد الاجلین. یا ابن جوزی رحمہ اللہ چه ذکر گئی نو آغا عبارت دا دے چه وَهَذِهِ الْآيَةُ نَاسِخَةٌ لِلَّتِي تَشَابَهَا وَهِيَ تَأْتِي بَعْدَ آيَاتٍ وَهِيَ قَوْلُهُ وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا وَصِيَّةً لِأَزْوَاجِهِمْ مَتَاعًا إِلَى الْحَوْلِ لأن تلك كانت تقتضي وجوب العدة سنة وسنذكر ما يتعلق بها هنالك إن شاء الله تعالى. فأما التي نحن في تفسيرها فقد روي عن ابن عباس أنه قال نسختها وأولاد الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، والصحيح أنها عامة دخلها التخصيص لأن ظاهرها يقتضي وجوب العدة على المتوفى عنها زوجها 4 أشهر و10 سواء كانت حاملة أو غير حامل، غير أن قوله تعالى وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن خص أولاة الحمل وهي خاصة أيضا في الحرائر، فإن الأمة عدتها 2 شهران و5 أيام، فبان أنها من العام الذي دخله التخصيص. وإذا آيات مباركة یو قول دا کله رسد هغه باندې رسو خبره کوم د خپل مشایخ او تطبیق ذکر کوم. او د ابن جوزی د عبارت حاصل دا ده وهذه الآية ناسخة للتي تشابهها. دا دا آغا آیاتونو دا پارا ناسخ تا چه دا دی مشابه آیاتونو جی چه آغا رس پر ذکر کئی. آیات نمبر 240 چه التا عدت ذکر کرده یو کال متاعن الى الحول غیر اخراج، نو عدت دا متوفع عنها زوجوال دا ذکر کئی یو کال. نو ایدا دا غید پارا ناسخ تے چه رستو کم آیات رازی دا دا غید پارا ناسخ تے. وید ابن عباس نا نقل لی چه اولاد الاحمال اجلهن ان یضعن حملهن اغا ناسخ تے او دا منسوخ تے. نو دا ابن عباس تو قول مطلب دا شو چه دا ناس منسوخ دے
عدت دا متوفا عنها زوجها چه کم دنو نکال دے او نچ دنو سو سالور میاشت لسر زیدی بلکہ آگوئی وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ بس آغا وضع حمل دے. لیکن ابن جوزی رحمہ اللہ وی والصحیح ماذا تمخی توجیح کرے ہوا والصحیح انہا عامت دخلها التخصیص وی ظاہر خبر دا صحیح دا چھ دا آیات عام مخصوص عنہ الباز دے ذکر ظاہر دا آیات دا تقاضا کی چھ سلور میاشت او لسرز عدت دے کدا حاملہ وا او کدا غیر حاملہ وا خو اولات الاحمال اجلهن ان یضعن حملهن داتنا خاص ہوئے اولات الحمل داتنا خاص ہوئے نو دا چھ کم دے عام مخصوص عنہ الباز دے چک شو لکاول توجیح چھ ماکمہ کرو تجبیب نکڑ او چکل پا عام کے تخصیص شی نو داغی اگا عموم قطعی پاتے نشو تخصیص پا کراغ پا نصرہ نو چراغ نو آگوئی وہی خاصت ایزن پی الحرائر دا سلور میاشتے و لسرزے دا ازاد و زنانو دی دا غی پورے خاص تے او وینزد دینا خاص کڑے شوی دا غی تا شامل دے ازاد و وینزد دینا خاص تا زکا عدت دا وینزد چے دے نو آغا دو میاشتے او پینزر رزی دی آتے بوئی خاص بار کے حاصل دا شو چی یو قول دا دے آغا ورلا ناسخ دے او دا چکم دنو سدے منسوخ دے خدا قول صحیح کی گی ذکرنا چی سورہ طلاق 99 دے نزولن او سورہ بقرہ دیوان چک شو بس دا غد ما ذکر کو دا زما تصاول شو یو قول دا شو چی اغا سرے ناسخ دے سورہ طلاق او دا چکم دے نسو دا سرے منسوخ دے یو قول دا شو دویم قول دا شو چی ابعد الاجلین دے دوار رالل نو ابعد الاجلین دے چکم دیرو نو آغا عدت بتیرئی کا آغوزہ دا حمل واو کسو او یا داو کا چی دا عاب مخصوص عنہ الباز دے ٹھیک شو ہاتھ خاص شو اللہ والذین یتوفون منکم او بی بیانے دا کسانو یتوفون منکم چو وفات کلشوائی دتا سنا وَيَذَرُونَ ازواجا پر خود غی بی بیانے یتربصنا نو آغا بی بیانے انتظار بکئی فخل زادنو باندے 4 اشہر و 10 سالور میاشتے لسرزے فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ پس ہر کلا چور سے دیا گئی پلے نیٹے تا مانا بلوغ نہ مراد تیرے دل فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ پس ہر کلا چور سے دیا گئی عدت او نیٹے خپلتا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ نشت دے گناہ پتا سباننے پاغ سکے چکئی دا زنانا فی انفسهن پباراد خپل زانونو کے بالمعروف موافق دا شریعت فیما فعلنا فی انفسهن دینا مراد چے دینو زینت دے دینا مراد تزویج دے دینا مراد خروج دے وطل بالمعروف نا مراد اس کو رکھا فیما فعلنا پبارا دا آغا سکے چکیے دخپل زادنو پبارا کے زیب و زینت کئی نو بیاور لاغا جائز دیں
تپی گناہگار نے کدا زیب و زینت کئی یا چرتا بل نکاح کئی نو داور لام جائز دی نو والخروج آبار و تلبیہ دا ضرورت مطابق داور لام جائز دی او دا معروف نا مراد موافق دا شریعت معروف نا مراد موافق دا شریعت توجہ کوا زمانہ دا جاہلیت کے دا دستورو چا غیبا نکاح دا کنڈے دا بدگنا نکاح دا کنڈے دا بے بدگنا زمانہ دا جاہلیت کے دا دستورو او پا دی باندے بے زان گناہگار گنا داور دا شیطان خیستا کڑو چو کنڈا با نکاح نکی او دای غیرت گنا اسم دا غیرت پختنو کشتے خاص کر باجوڑا و ممن دلتامو مخ کی دا جہالت ختم شو باجوڑا و ممن دو کی دالا شتے کی نشتے بکیا دا سے دا غی که چه غی دا چل کئی چه غی کر زنانا کنڈشی نو آغایی عار گنی او آغا چه دن دو کورا بار نو باسی چه دا دی نکاح دے بلزائی کیوشی نو که نور طول لے ورونے چه کم دن نو آغایی سکڑی ودونه کړي او یو کشر پاتی لیور چې هغه د دې د نوسی په ځای لګي ځکه با جوړه او ممندو کې خو دا نه لکه زمونږ د علاقو په شان دي چې هغه وایي مونږ بس کړي خو نه هغه خو تر بسه جنګيږي نو چې تر بسه جنګيږي نو هغه کې چې کشر لیوري نو کشر لیور ته آغا مشر بابی والا کی چه دا دا غی دا بچی پا زای باندے خواغلے ورکی وی دا چه بارزی نو دا صدے شرم دے دا دا آغا عرب و آغا دستور لا پدائی کی آغا جہالت لا باقی پاتے دے پی نشوے او دا پخوات دل تامو دا دا تمام پختنوی و جہالتو دا آغا قدیم جہالت تے چه دا را روان دے پریگے دا کی چه شریعت اجازت ور کڑے دے چه تے خام خان نوسی تا پا نکاح کے اگر دا غی دا نوسی پا زای رازی پوشو نا اغلا مغار سے تباہ و برباد کے وغیلام چکم دنو الاخیری کے حقی دا گناو دا بے گناہ گناو اللہ وی گناہ در باندی نشتا دا شریعت دے کدا خپل زیب و زینت کئی او بل زائف خپل خوخ باندے نکاح کئی اللہ اللہ فائدہ بلغنا پس ہر کلا چورا سے دے دا زنانا عدت پلتانو نشترے گناہ پتا سباندے فیما فعلنا پاغسکے چکئیے دا زنانا دخپلو زادنو پبارکے خاون طلب کئی نکاح کئی یا بار ازی دخوائی جو دپارا یا زیب و زینت کئی پس دا عدتنا نو گناہ نشتا او معروف موافق دا شریعت پا عبارت دا زنانو باندے نکاح کیگے او کہ نکیگے دا یو مسئلہ دا احناف وی عبارت دا زنانو باندے نکاح کیگے چھ زنانا خپل ازان لخپل نکاحو تڑی چاہتا وی چھ ما تا لخپل زان در کا وغوت وی ما قبول کری کیگی خود دی دا مطلب نه دے چه دا عبارت دا زنانو باندی نکاح کیگی نو کنجرطوب دی عامشی نبیل معروف موافق دا شریعت دا حرام کری دی چه دا دی زان لپٹیارو ساتی آخو شریعت ویلی دی والا متخذاتی اخدان آخو شریعت ویلی دی چه والا متخذی اخدان نبا سڑے پٹیاران ساتی او نبا چکم ننو خز پٹیاران ساتی او شریعت ویلی دی سپیت پوشی کی بزنا نکی چه دا سی گرزی پلار باندے را روانا را تسبونا چکم ننو سو باسی ٹھکو باسی او تسبیح پیشند پارا بارو مراوخ کلی دی چه خلق کوئی چه سو پیخور کی دا لبی دیر زیادی کی را روانا با چه کم دنو بربنده یا تسبیح بحلاس کی نیولی چه ما سر تسبیم دی دا سر دا سنداو سرمند میں خواله کسا خطاو سویلم دا مطلب نه چه جینای دی راوزی او دا دی مٹیزه لارشی
مټیزه چې تللی نو هغې نه ټیزو ته یې مټیزه به نه ځي تا مټیزه وایي ولې دې ته مټیزه وایي ولې دا مطلب نه دی چې بس دا د مټیزه لاړه او دا د منډې تړلې وایي او چې چرته ځي او یا چې کوم دی نو د قوم بړواګان راپاسي او هغوی قانون پاس کي چې ښځه دوه او درې شپې چې بار وکړي او خور او ښځه او جینۍ نو دا چې کوم دی نو د هغې نه به تپوس نه کوي نو ته چې دا قانون پاس کوې نو بړوا تا کله تپوس کړو ته څه قانون پاس کوې او دا دی ځان له پاس کوي چې زما ښځه دغه شانتې ګرځي راشه چې زه وایم چې دا خو قانون دی چې زما هغه ښځې ته چې کوم دی نو یو قانوني حیثیت د هغې کنجرتوب ته میلاوي بالمعروف شریعت فیما فعلنا وی لیکن بالمعروف سره مقید کئی وہ دے پدے سٹ کے دا تعلیم شورو دیتا دا جتا ہو دے پسا ادرے گا ضرور ادرے گا سر سپیرا دیر ٹائم کیوں دی پا مطالعہ کے بدے ہو دی مطالعہ کی کیوں دی سکینہ پہ نازلے گی شیخ دویسا رحمہ اللہ رحمتاً واسعتاً اللہ دے قبر منور کی اغونا ومن درس کے دا خبر آوریدا وید شیخ القرآن رحمہ اللہ دا ترتیبو شیخ دا پنشویر چه زڑے با درس کیو دشو نے اغبا چه کم دنو 5:30 پسا شاب قرآن مجید دوار ادرے گا چه بیاو دکے گے نا دا اغا ترتیبو اوی دا پینڈائی شیخ ترتیب داو چه آغا با وی سڑے درس گودشو نا آغا با خپل انداز کے ویچے آغا خپل انداز ہو کنا آغا خپل انداز ہو پا دے انداز باندے مثلا فَإِذَا بَلَغْنَا جَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِي مَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ چې دا به یو دی کې وکتل سړی ودرې چې آ گیا شیطان راغی خپل کار کوي آ گیا شیطان راغی خپل کار کوي نه ګوته به و داسې ونیوله نو خوا کې چې به کوم ملګری و نو هغه به ورته یې چې هلکه پاسه شیطان درته الله وایي درس کې وده کړی جنګ کې چې در باندې خوب راشي میدان جهاد کې نو هغه اطمینان وي پوه شو لکه بدر کې او احد کې راغلی و چې راشي نو په هغې باندې الله لږ څه ټایم کې سړي له ډېر دا ورکوي خو په درس کې او په دوران سبق کې چې راځي نو دا شیطان راغلی ښه ویښې که نه اوس مو دی خیال کو پرې ونه ځي سپیره ښه جي فیما فعلن فی انفسهن بالمعروف عبارت نساء پاغیبان دی نکاح منعقد کیگی دا مبرہن مسلک دا احناف دے خدا غی دا مطلب نہ دے چا عبارت دا نساء باندی کیگی نو دا دے پا ٹیلیفون باندے زان لاول یار گوری او دا دے پا فیس بک باندے چا کم دنو بیاغتا وی چا تماتا لمبر را سینڈ کا چا پا کم لمبر باندے ستا ورساپ دے چې پاغي باندې درته زه چې کم دی نو خپل تصویر درو لیږم نو ته به ما چې کم دی نو خوښه کې او زه به تا خوښ کم دا اجازت یې نشته او دا نشته چې دا دی چې کم دی نو باروزي او شریعت خلاف دی چې کم دی نو وګرځي ما تاسو ته ووې فی ما فعلنا کې د ما عبارت دی د زینت نه نو زینت دی کوي خو زینت مشروط بشرطین دی او مقید بقیدین دی چې بل معروف دا به د شریعت مطابقی دانا چې دا زیب او زینت کوي او دکه شانتې په مینا بازار کې را روانه ده نو دا هغې نه چې کم دی نو څه ته راورسېده لینک روډ ته راورسېده نو بیا اخره کې دوزخ بازار ته راورسېده دا مطلب نه دی دا مطلب نه دی یا چې کم دی نو خاون کول په خپله باندې که ځان لکوي نو دا هم مقید بقیدین دی چې بل معروف نو کدا ما وی چې دینه مراد څه خروج بار وتل نو دا غي وتلو دا مطلب نه دی چې دا د سړی سره وزي او لاړه دي شو دي تختی دا مطلب نه دی بالمعروف
وزی راوزن دا حوائجو دا پارا موافق دا شریعت دا اجازت نور کئی چھ دا دلاڑے شی او نہ دا غدا مطلب دے پیگے بھی فالا جناحا پس نشتر گناہ پتا سباننے فیما پاغ سکیں چکئیں دا زنانا فبارا دخل زادنوں کے بالمعروف موافق دا شریعت واللہ بما تعملون خبیر اللہ تعالیٰ پاغ سبان دے چکوئی تاسو خبردار دے سمانا زنانو توئی گورے اللہ خبردار دے کخاون کینو دا شریعت مطابق دو حدودو دنو کا کزیب و زینت کے نو اللہ خبردار دے دا شریعت مطابق دنو کا او کچرتا باہر وطلوی حوائج و ضرورت لا پس دا عدتنا نو دام بالمعروف کا زکاچے واللہ بما تعملون خبیر او سڑوتا وی بندہ وی ما دا نکانا کتا کنڈا نکاتا نپرے دے او دا اللہ قانون پامال کے نگور تانام خبر دے واللہ بما تعملون خبیر نو ٹھول معاشرے توئی ٹھول کور توئی چھ گور غدت بتی رئی والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربعۃ اشہر وعشرا ٹھول معاشرے توئی کا عدت تیر نکا خزی ورطام سنوئی سڑی ورطام سنوئی معاشرہ و قانون ورطام سنوئی دا غدت کی دن گرزی نو ٹھول گناہگار دی او سزا با اللہ در کئی واللہ بما تعملون خبیر